واګدارانو لږ مې واورئ، مشرانو لږ مې واورئ، بې ضمیرو ما ته غوږ شئ، خونکارانو لږ مې واورئ، ما په سرو وینو ککړ کئ، خیر دی بیا مې وروستو مړ کئ، خو د ژوند حساب مې راکئ، د دې سوال جواب مې راکئ. په دې حال افسوس کوم، خو یو بل تپوس کوم. ای سرکاره ما ته غوږ شئ، ای باداره ما ته غوږ شئ، ای زمونږ په وینو مسته خود مختاره ما ته غوږ شه، د زړه بلاستر ته وباسم خدای دپاره ما ته غوږ شه، د قامونو سوداګره دوکانداره ما ته غوږ شه. د وطن نه به قلار شو، وطن هسې هم تباه دی، خدا څنګه عدالت دی چې قاضي پکې چاړه دی، سراسر منافقت دی، عجیبه جمهوریت دی، په یو بل پسې غپیږي د لیوګانو قیادت دی، هسې ګن هسې کباړ یو قطارونو ته ولاړ یو، دړی وړه به درنه غواړو نو تر څو به درته جاړو. مشر هم ځان له لګیا دی، جیب یې ښه د روپو ډک کو، ځان یې خان ځان یې ملک کو، او غریب صاحب یې ورک کو، خو غریب صاحب لا اوده دی، بنګس کلي دی نشه دی، ښه په جوش او په جذبه دی، دی همداسې تباه ښه دی. اوس هم سر په دې ناره دی چې پلانکي خان زنده‌باد شو، پلانکي خان مردباد شو، اوس هم سر په دې ناره دی چې پلانکي خان زنده‌باد شو، پلانکي خان مردباد شو، د غریب سړي بچیه دا خوله بنده که لږ سوړ شه، خاورې وخوره ډک شه موړ شه، د جلسو نه لږ قلار شه، لږ سوچ وکړه بیدار شه، پښتونه لږ هوښیار شه، د عثمان خبره واوره، لږ روان په سمه لار شه.